العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، بدي مباركة منزومك أو قصيدك من فزايل الخلفاء الراشدين وبينول نو هم دغي مبارك نازم رحمه الله وي وقل إن خير الناس بعد محمد وزيراه قدما ثم عثمان أرجح أو دي سواية جي دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم نبات بدي أمت كي غور إنسانان آغا دي پیغمبر وزيران دي جي آغا عمر أو أبو بكر رضي الله عنهما دي ثم عثمان أرجح بعثمان رضي الله عنه غرده ورابعهم خير البرية بعدهم علي حليف الخير بالخير منجح أو بيد علي رضي الله عنه خبر كرده ندري دو خلفاء راشدين وببارك وزاحت شيو أبو بكر الصديق أو عمر بن الخطاب رضي الله عنهما ننبى إن شاء الله دا عثمان رضي الله عنه ببارك خبركو چه سنگ عثمان رضي الله عنه وعمر رضي الله عنه پس غورده أو بيك تيمون علي بن أبي طالب رضي الله عنه دا غدي خبري تبم إشاركو ثم عثمان أرجح يبيع عثمان دي أرجح يعني دي بفزيلتك غورة دي دا چانا غورة دي دا علي رضي الله عنه دا معنى دا معنى دا نرجع الأرجح نا أرجح زكا كدي سويتش ثم عثمان الأرجح وبيت زهن تدار عزيزي يا رديبة دا طول نغوري دا طول نغوري نلي ثم عثمان أرجح بيا عثمان رضي الله عنه غوري دا علي بن أبي طالب رضي الله عنه دا معنى دا مبار بار دوي كم تشير دوي دا فزيلت دا ترتيب دي دا قشان دا دوي دا خلافات ترتيب دي عمر بن الخطاب رضي الله عنه شكل وفات شو عثمان رضي الله عنه خبر باتشوا خبر چا باتشوا عثمان رضي الله عنه عثمان رضي الله عنه ده ببارك ده أهل سنته أو ده أهل حديثه ده سلفيان ده منهج ده چه ده خلافت بترتيب سره خود ده دريم نمبر ده ده خو شك نشتي افضلیت کې بعضو علماو په ابتدا کې عثمان رضی الله عنه د علي نه غوره کړی و بعضو علماو دا ویلي و وي عثمان د علي نه غوره دی او بعضو وي نه علي رضی الله عنه د عثمان نه غوره دی او صحیح خبره دا ده چې عثمان رضی الله عنه په فضیلت کې د علي رضی الله عنه نه غوره دی كم علماء چې دا خبره کړې وه هغوی په ابتدا کې دا خبره کړې وه لکه مشهور به وکي امام ابو حنیفه رحمه الله دی ودسې یو څو نور علما خو بیا د اهل سنت والجماعت اتفاق شو په دې باندې چې اولنی غوره انسان په پیغمبرانو پسې ابوبکر دی بیا عمر دی بیا عثمان دی او بیا علي دی رضی الله عنهم اجمعین نو په اوله کې معمولي اختلاف و خو بیا هغه اختلاف ختم شو او د اهل سنتو د اهل حدیثو موقف بیا مدقه شو چې عثمان رضی الله عنه د علي نه څه دی غوره دی دا ګورې په افضلیت کې ګورې په خلافت کې څوک دا نشي ویلی چې یاره علي رضی الله عنه خلافت په کار به چې عثمان نه مخکې وي نه دا د اهل سنتو عقیده نه ده ګورې خلافت بالکل هغه حق دار دی د خلافت څوک حق دار دی د خلافت عثمان رضی الله عنه حق دار دی
عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ کا مشورہ کینولی و دا گوی پا اتفاق سرے بیا ٹول مسلمانوں اتفاقو کو عثمان رضی اللہ عنہ خلیفہ شوئے دی نو مسئلہ اختلاف چی کم راگلے دے معمولی اختلاف دا پا سکی راگلے دے پا خلافت کی کا پا افضلیت کی پا افضلیت کی پا خلافت کی گرہ نشتی پا دیبن اتفاق دے چی عثمان رضی اللہ عنہ دا عمر رضی اللہ عنہ بعد دا خلافت حق دارو دے کی شک نشتی مسئلہ صرف بعض علماء دا ویلی دی وی سیدہ چی دا خلافت حق دارو دے کی وی منگ شک نکو خو مقام دا علی رضی اللہ عنہ اچت تے دا چانا دا عثمان رضی اللہ عنہ او بیام دا غوین ثابت چی دی قول نی رجوع کردی دا او زکر دکا علماء تسوک بیدتیان نیشی ویلی یادا چی دا اہل سنت نبہر دینا افضلیت کی که بعض علماء مخ کی دا خبر کرم دن ویدی دلسا غوی دا اہل سنت ننوزی او ندی دلسا بیدتیان کی ها دلس رے بیا دا اہل بیدعو نخب کی دا او دا دس رب باسم کے چی کم دا وی چی خلافت دا علی دا عثمان نمخ کیو دیس رو بیا خبر اکی پوشوی پا دی مسئلہ گا دا بنیادی مسئلہ ہم گورے کسوک دا وی چی عثمان رضی اللہ عنہ دا خلافت حق دار نو علی رضی اللہ عنہ دا خلافت حق دارو دا دس رب باس کے دا دس رب خبر اکی ذکر چی روس تبرایشی دا آغی خلکو عقیده دا چاگوی پا اہل بیدعو گمرہانو کی رازی عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ دریم خلیفہ راشد او نومی دکھ دے عثمان ابن عفان ابن ابی العاص ابو العاص ابو العاص پل نوم حارث دے نو عثمان ابن عفان ابن حارث ابن امیہ ابن عبد شمس ابن عبد مناف ہم قریشو کی دے خدا قریش وغٹ قبیلہ دے کھانا قوم دے بیا پا دی کدھ نسری شاخون دی خاندانو نی پا جاہلیت کی دا عثمان رضی اللہ عنہ کنیتو ابو عمر ابو عمر نا ابو عمر بیا کل چی دا بعثت نمخ کی بعثت مانا سدہ یعنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا نبوت نمخ کی دا دا رقیہ سر وادہ کڑو اور رقیہ سوک دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لور دا نو دا فائدہ میادہ کی دا رقیہ سر وادہ دا گرد نبوت نمخ کی دا کڑے دی بیداغی نے یہ حضوے پیدا شو عبداللہ بس کنیتی بے پدقی بانی شو نوز دا کنیت تے ابو عبداللہ عثمان ابو عبداللہ نو دا بعثت نمخ کی دا کنیت سو ابو عمر او بیا کنیت سو ابو عبداللہ دا مور اروا دام دا بنو عبد شمس خاندان ندا دا دی اروا مور یعنی دا عثمان رضی اللہ عنہ سوک نیا اگر دا ام حکیم البیضا بنت عبد المطلب دا عبد المطلب لور دا یا دے کی بیرتیم دا عثمان رضی اللہ عنیا دا چا لور دا دا عبد المطلب لور دا نو چیل عبد المطلب لور دا نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوشوا ترور شوا دیکی چیل عبد المطلب لور دا خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پلار خور دا کن دا ابو طالب خور دا نو مطلب دا شو چیل دی زینم دا دوی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے رشتہ ثابت شوا چی بیضا چی کم دا دا عثمان رضی اللہ عنہ نیا اگر دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ترور دا نو عثمان رضی اللہ عنہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ترور دا لور زویدے دا ترور دا لور زویدے دا مشہور لقب سدے لکا عمر بن خطاب تا فاروق کوئی لکی ابو بکر تا صدیق کوئی لکی دل تسوی لکی ذو النورین ذو النورین خاون دا دور ناگانو وجہ دی تسمیہ دادا یا وجہ دی تلقیب دادا چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دور نو سروادہ کردو اولنی رقیہ او دا ملک سید مخیو چی دا بیعثت نمخیو سروادہ کردے او بید ہجرت پا دویم کل دا وفات شریدہ
یعنی عثمان رضی الله عنه بدر په غزا کې نه دی شریک شوی، دویم کال کې و کنه د بدر غزا دی پکې نه وجه دا و چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پاتې کړو د ښځې بیمار او رقیه رضی الله عنها، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم پرېښودو وی تر دې خیال ساته. او چې کله مدینې ته زیری راورسېدو چې مؤمنانو په بدر کې وګټله، نو په دغه وخت کې عثمان رضی الله عنه یو خپله بیبي ښخوله، هغه وفات شوی. او کله چې رقیه وفات کېده نو په هغه وخت کې عمر دسې د شلو کالو په خوا شا کې و. د هغې نه بعد بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دله بله لور ورکړه، دا د فضیلت دی. د یو پیغمبر دوه لوڼه دي، د یو کس سره یې دا صرف عثمان رضی الله عنه په ټول تاریخ کې راوچت کړه. داسې کس به بل پیدا نه کړي چې د هغه سره د پیغمبر څو لوڼه یي دوه. بیا ول پیغمبر صلی الله علیه وسلم دویمه لور ورکړه، ام کلثوم رضی الله عنه. بیا د ام کلثوم په نهم کال کې وفات شو، د هجرت په نهم کال کې. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی که زمونږ دریمه لور وی هغه به مونږ عثمان له ورکړی، که زمونږ دریمه لور وی نو هغه به مونږ عثمان رضی الله عنه ورکړی. داسې اوچت انسان عثمان رضی الله عنه. د هتیانو هغه قصه چې عام الفیل کله چې ابرهه راغی مکې ته، په دغه کال خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم پیدا شوی. د دې حدیثې نه شپږ کاله بعد عثمان رضی الله عنه پیدا شوی. نو واضح شو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه څو کاله کشر دی؟ شپږ کاله کشر دی. او دې فضیلت ته وګوره چې دوه هجرتې کړي دي. یو هجرت حبشې ته هم کړی، او بیا دویم هجرت هم حبشې ته کړی، او بیا مدینې ته راغلی دی. نو دوه ځایونو ته هجرت، اولنی هجرت او دویم هجرت ته حبشې، او بیا مدینې ته. پرون ما د سفارینی رحمه الله ابيات ذكر كل باز عثمان رضي الله عنه يسوي: وبعده الفاروق من غير افتراء، وبعده عثمان فاترك المرا. ويبقى ابو بكر بس يقول انسان عمر فاروق دي، او بيا بس عثمان رضي الله عنه غور انسان دي. نبحث مباحثه وجغري بدي مساله كي بريدا مطلب دي دا واضح دا چې په عمر بس غور انسان سوق دي هغه عثمان رضي الله عنه. او ذکر مشهور امام ابو الخطاب الكلوذاني رحمه الله داغیو قصیده دا الدالیه فایک اسوی قالو فثالثهم فقلت مسارعا من بایع المختار عنه بالیدی وی چی دریم سو غورده نوی ما و تزروی چی دریم آغا غورده چی لچاد تربنا پیغمبر بخپل بیاد کرده کم زی که پیغمبر دا تربنا بیاد کرده بیعت الرضوان کی لونی لاندې چې کله بیعت کېدو نو دی خو په مکه کې وکړ، نو د دغه طرف نه لاس چا کېښو؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاس کېښو، ویده د عثمان رضی الله عنه لاس شو. دومره اوچت انسان. حافظ الحکمی رحمه الله وی د عثمان رضی الله عنه په باره کې یو څو ابیات دي ډېر مزیدار: ثالثهم عثمان ذو النورین ذو الحلم والحیاء بغير ميني. ويدريم بكي سوق تغور إنسان عثمان دي ذو النورين ده السبر خاون ده حياة خاون بغير ميني بغير ده دروغور. بحر العلوم جامع القرآن منه استحت ملائك الرحمن. ده علم دريابو قرآن رجم كرهو او داغنه به د رحمان د الله ملائک بم داغنه شرمیدو. بايع عنه سيد الاكوان بكفه في بيعه الرضوان. وي سردار د ادم د بچو هغه د دې طرفنه بیعت کړو په بيعه الرضوان کې د دې طرفنه لاس یې خوده. نو فضایل دغه ډېر زیات دي. او بار بار موږ وایو چې دا ګوره موږ سیرت نه بیانو، صرف دا مسئله د خپلو رونو خویندو په ذهن کې کینو چې ګوره دا غوره انسانان دي. ترتیب دا دی دوی پسې د خبرو نه به ژبه د کنټرول ساتي، دوی ته به زړه سپا ساتي. دې لپاره دا خبره لږ اوږدو
یله موږ دي سیم کولای شو چې دغه شعر د دغه ابیات ما ترجمه کړه او مکه تله دا واضحه مسله ده، آسانه ده، خو موږ ته اشاره په دې کې وو ډیر وخت پکې به دی اړو چې دا مسله زمونږ د خلکو په ذهن کې ښه پخه کینی چې وری د انسانان غوره دي. اوس عثمان رضی الله عنه لوی فضیلت دغه شو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دوو لوڼو خاوند دی. دغه شان پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه د طرف نه بیعت کړی دی په بیعت رضوان کې، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دومره یقین و. دا ګوره غټه خبره ده چې دې کله مکې ته لاړ اول ته بیا د افواه خوره شوه چې عثمان رضی الله عنه وجلی شوی دی په مکه کې. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو سره بیعت وکړو په مرګ باندې، او د عثمان د طرف نه بهکې خپل لاس کېښو وي دا د عثمان لاس شو. ډېر لوی اعتماد دی. ده دغه شان د جنت زیری ورته ورکړی شوی دی. پرون ما هغه حدیث بیان کړو کنه، کوم یو کوی باندې چې ناست شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ناست شو، ابو بکر ښی طرف ته او ګس طرف ته، عمر رضی الله عنه او بیا عثمان راغی، او درې واړو ته یې جنت زیری ورکړی شوی دی. دغه شان د ده په فضیلت کې دی چې د ده نه به د الله ملایکو حیا کوله. دغه شان قرآن یې را جمع کړی دی په یو حرف باندې، په یو لهجه کې. دا کوم ترتیب باندې چې د قرآن موږ سره دی کنه، دا عثمان رضی الله عنه را جمع کړی، ځکه دې ته ویل کېږي مصحف عثماني. ابو بکر صدیق را جمع کړی، ابو سیف داسې وکړه چې سینو کې چې څه وغیره جمع کړو، خو بیا په دې کې ډېر قراتونه او ډېرې لهجې وې، نو اختلاف به امت کې جوړېدو. نو عثمان رضی الله عنه را جمع کړو په یو حرف باندې، او بیا دا وایي چې مدقه یې په دې باندې به د ټول امت اتفاق وي. دا د ده فضیلت. ښه، کوی د روما، بئر روما، پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وایي په صحیح بخاري کې؟ دا روایت دی، من یحفر بئر روما فله الجنه. څوک به د روما د کوی وباسي او الله به ورته جنت ورکوي. نو عثمان رضی الله عنه وایي، یا رسول الله، زه دغه کوی ده وکنستو. د تبوک غزاله چې مسلمانان کلو او ډېر سخت حالات و، هغه ټولو ته معلوم دی اکثر. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ده وی من جهز، دا روایت په صحیح بخاری کې ده، من جهز جیش العسرتی فله الجنه، چا چې دا لخکر تیار کړو د هغه لپاره به جنت وي. نو عثمان رضی الله عنه هغه لخکر تیار کړو. او بیا عثمان رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې وه، سنن ترمذی کې دا روایت ده، ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم، د نن نه بعد چې عثمان رضی الله عنه څه کوي د له نقصان نه ورکوي، یعنی ده الله بخلی دی، جنتی انسان دی. په صحیح بخاری کې دا روایت ده، عبدالله بن عمر رضی الله عنهما، ګوره دې ته غوږ کړي، دا ډېر په دې باب کې قاعده بالکل ده. عبد الله بن عمر سوي وي، كنا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، د پیغمبر صلى الله عليه وسلم په زمانه کې، یعنی پیغمبر صلى الله عليه وسلم ژوندې و، لا نعدل بأبي بكر احدا ثم عمر ثم عثمان. وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم ژوندې و، منګ به د ابو بکر صدیق رضی الله عنه څوک نه غوره کو، منګ به دا وی چې ټول نه غوره ابو بکر، یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې خبره خبرې به ورې دی. بیا به منګ وی عمر غوره دی، او بیا به منګ وی چې عثمان رضی الله عنه غوره دی، او بیا د نور صحابه کرام ومنځ کې ومنګ تفضل نکو چې دې دنه غوره دې دنه غوره. نو د پیغمبر په مخ کې دا خبرې شوې دي، او هغه به غلې پاتې شوی دی، معنی دا چې ترتیب دې سي دی. د شند هغه په فضایلو کې دام راځي، په صحیح بخاری کې روایت ده چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم په احد غر باندې له پاسه ودرېدو، او څوک ورسره و؟ ابو بکر، عمر، عثمان رضی الله عنه. فاهتز الجبل، غر څه شو؟ وخوځېد. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته اثبت احد، احد غلی ودرېږه، غلی شه، مه خوځېږه. فانما عليك نبي وصديقون وصديق وشهيدان، پتا باندې پیغمبر ولاړ دی او رښتینی صدیق څوک دی؟ ابو بکر صدیق دمن ولاړ دی، او دو شهیدان دمن ولاړ دی. دو شهیدان څوک دی؟ عمر او عثمان رضی الله عنه، د دوه شهیدان دي. بیش ما عرف زید دی د عثمان رضی الله عنه، لکه
دغه روایت تیر شو موږ سره، یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم داغه د جنت گواهی کړی، داغه د شهادت گواهی کړی. نو ډیر زیات فضایل د هغو خبرنه به ډیر واخلي. عثمان رضی الله عنه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه تقریبا یو سل شپږ څلوېښت حدیثونه را نقل کړي دي. یو سل شپږ څلوېښت چې پای کې شپاړس په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دي. عثمان رضی الله عنه خلافت ملو شوی دی د عمر رضی الله عنه د مرګ نه بعد. پرون ما د عمر بن خطاب رضی الله عنه د شهادت قصه بیان کړې وګن. ابو لولا مجوسی د سحر په منځ کې په هغه باندې حمله کړې وه. څنګه د خلافت ملو شو؟ عثمان رضی الله عنه خلافت څنګه ملو شو؟ نو مختصریات کوي. کله چې عمر بن خطاب رضی الله عنه مرګ ته نږدې شو، نو دی وی د شپږو کسانو کې غوره کوي. وی د شپږ کسان زما د طرف نه شو، د شورا شوه. شپږ کسان څوک دي؟ عثمان، علي، زبير، طلحه، سعد بن ابي وقاص، عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه. وي دا شپږ کسان هغه دي چې پیغمبر صلی الله عليه وسلم وفات کېدو او د دوی ناراضي وو. نو په دې شپږو کې وګورئ دوی چې څوک غوره کوي بس نو څه چلو شو؟ ها دا پکې ووي عمر بن خطاب رضي الله عنه پکې دا ووي. وي که سعد رضي الله عنه شي، یعنی زړه چاته کېدو؟ سعد بن ابي وقاص ته. خو دا شپږ یې پرېښودو، بس وي د دوی دا شپږ غوره انسانان هغه ته ښکارېدو. دې شپږو نو څه چلو کو؟ چې کله دا خبره وشوه د شپږو نو اتفاق دا وکړو چې موږ به دا خبره دریو ته حواله کړو، درې به د دې نه څه شو وزو به. نو عبدالرحمن بن عوف دا خبره وکړه ډایرک. زبیر رضی الله عنه وی زبیر بن العوام وی زما خبره علي ته پاتې شوه، زبیر ته ووتو. طلحه رضی الله عنه وی زما خبره عثمان ته پاتې شوه، طلحه ته ووتو. سعد بن ابي وقاص وی زما خبره عبد الرحمن بن عوف ته پاتې، هغه ته ووتو. نو پاتې شو شو درې، علي، عثمان، عبد الرحمن بن عوف رضی الله عنه. بیا د هغې نه بعد دا موږ خلاصه بیانو، دا قصه خو اوږده قصه ده، خو موږ حاصل بیانو، دلته تفصیل نشو بیانولی. بیا عثمان رضی الله عنه او علي رضی الله عنه پاتې شو، عبد الرحمن بن عوف تمزان ویستو. او بیا هغه مشورې کولې د یو سره او د بل سره، د عثمان رضی الله عنه خواله بتو، د علي رضی الله عنه خواله بتو. بیا چې کله درېمه ورځ وه، صحابه کرام یې ټول راجمع کړو او عثمان رضی الله عنه ته وي ابسط يدك يا عثمان. عثمان لاس رمخي که چې موږ درسره بیعت وکړو، نو ټولو مسلمانان ورسره بیعت وکړو. وبايعه علي رضی الله عنه، او علي ورسره بیعت کړی و. په دې باندې شورا والا په دې باندې څه راضي و؟ دا په مشوره باندې راغلی، په اتفاق باندې راغلی. هغه شورا چې چا جوړه کړې وه؟ عمر بن الخطاب رضی الله عنه جوړه کړې وه. او دلته دا خبره یاده کوي، ګوره دا مسئله یاده ساتي. دروغ وي هغه څوک، قبحهم الله، څوک چې دا وایي چې علي رضی الله عنه وتښتېد او پټ شو، هغه د عثمان سره بیعت ونه کړو، د هغه دا خبره نه وه خوښه، د هغه سره ظلم وشو، دا ټول دروغ دي. بلکې په صحیح اسانیدو سره چې دا واقعه کومه نقل شوې ده، نو پای کې دی چې ټولو صحابه کرامو په دې خبره باندې اتفاق وکړو، بیعت یې کړو په وخت کې چې کوم، خصوصا مشران. او خبره چاته راځي؟ مشرانو ته راځي. بیا په یو ځای کې دا نه دي ثابت چې عثمان رضی الله عنه علي رضی الله عنه پټ شو او بیعت یې ورسره ونه کړو او وتښتېدو ته، او وایي چې زه درسره نه کوم او دا ظالم دی او د ما سره ظلم کړی دی. نو دا اکثر دا قسمه قصې چې دا سي دا بې سنده دی، دا تاریخ نه، تاریخ دا فائدې د کوي. تاریخ باندې به چېرته ړونه اعتماد نه کوئ، ځکه چې تاریخ کې سند داسې نه لټولی کېږي لکه څنګه چې په احکامو کې لټولی کېږي. لکه اوس د عبادت مسله ده، د منځه، د روجې، د حج، د جهاد، عقیده، ټول دې باره کې علما سندونه چیک کوي، ځکه چې د عبادت سره تعلق ساتي. هر چې تاریخ مسله راشي، نو
ډیر په کې لا پروايي کوي وایي سم تاریخ ته بیانوي نو بیا په هغې کې ډیر خلک خپل دروغ ورننه باسي د خپل مذهب د ترویج دپاره چې راشي دا خپل مذهب به په دې کې وچلو نو شیعګانو روافظو چې په تاریخ کې څومره دروغ ورننویستي دي دومره یو قوم هم بل نه دي ورننویستي. نو عثمان رضی الله عنه سره په هغه وخت کې صحابه کرامو بیعت وکړو او علي رضی الله عنه سره بیعت وکړو او په دې باندې هغه ښه راضي و او یو صحابي ته مو سره اختلاف نه دی کړی. بیا د عثمان رضی الله عنه دور خلافت په آخره کې هغه فتنې راغلي خصوصا فتنه د چا د خوارجو موږ سیرت کې بیان کړي ده هغه تفصیل نه هغې ته رجوع وکړي. ظالمان مدینې ته رالو او عثمان رضی الله عنه ایسار کړی شو په کور کې ګیر چاپېره د هغه نه ګیره واچولی شو او تقریبا څلوېښت ورځې د هغه نه ګیره اچولی شوې وه او دا څلوېښت ورځې په هغه باندې خوراک او څښاک او دا هر څه یې بند کړي دی ظالمان مسجد نبوي کې مونځونه هغوی پخپله کول تر دې چې بیا په پنځه دیرشمه هجری کې پنځه دیرشمه هجری وه او په هغې کې چې دی نه عثمان رضی الله عنه شهید کړی شو. تقریبا یولس کاله او یولس میاشتې یعنی میاشت کم دولس کاله د ده خلافت و میاشت کم څو کاله دولس کاله د عثمان رضی الله عنه خلافت و په کمې بې دردۍ سره چې بیا خوارجو شهید کړی و سپینګیری سړی چې د یو روایت مطابق عمر یې په هغه ټیم کې دوه اتیا کاله او چې حدیث ویي چې اته اتیا کاله خو صحیح دا دی چې دوه اتیا کاله و ځکه چې کله حساب وکړي انسان د دې نه چې د عام الفیل په شپږم کال پیدا شوی دی او دې پورې چې بیا سړی حساب وکړي نو دغه دوه اتیا کاله ته برابرېږي. او په دې تندي کې یو له توره ننویستې وه او دا لاس یې ته پرې کړی و وایي ظالمانو تاسو هغه لاس پرې کړو چې په کوم لاس باندې ما وحي را جمع کړې وه پیغمبر صلی الله علیه وسلم لپاره ما به وحي لیکلی او هغه لاس تاسو پرې کړو چې څو څو موقعو باندې په دې لاس ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره بیعتونه کړي دي هغوی په بې دردۍ سره شهید کړو او په هغه وخت کې مګه د قرآن تلاوت کوو ناس وت اخرنه ایت د قوی سور بقره کې فسیکفیکهم الله الله به کافی شي استاد ترپ نه دی د پر او دا وینې په دې قران باندې وسسیده نو شهید عثمان ابن عفان رضی الله عنه قیامت پروز به د شهادت گواهی هغه څوک کوي قران کریم به کوي قران کریم به د شهادت گواهی کوي. خوارجو دا فتنه ډېره خطرناکه فتنه ده. بعض ملګري وی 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 خوارجو پلانی عالم ته کافر وی او پلانی ته ده وی او هغه ته ده وی او هغه ته درباري وی او هغه ته دیس وی. زه ته په دې کې تعجب مه کوه چې عثمان رضی الله عنه په شان شخصیت هغوی شهید کړی دی. علي بن ابي طالب به مراشي هغه هم شهید کړی دی. علي بن ابي طالب ته کافر ویلو وی ته مسلمان نه ته کافر یې. نو چې یو سړی علي رضی الله عنه ته کافر وی نو که د نن سبا مولا ته کافر وي نو داسې عجیبه خو نه ده. یو سړی د نن سبا عالم ته کافر وي هغه ته درباري ووي او په دې باندې بل خپه شو وګوره وایي عالم ته نه په دې تعجب مه کوه. علي رضی الله عنه ته ویلي وي دا کافر دی. عبدالله بن عباس ته ویلي وي دا درباري دی. عبدالله بن عباس د علي رضی الله عنه طرف نه خوارجو سره مناظره کړې وه کنه. نو چې کله هغه راولېږو عبدالله بن عباس مناظرې له نو خوارجو وي درباري راغی وایي نو دا د خوارجو د پوخانې دا قیسې دي او دا د هغوی منهج دی او مسلک دی. دومره ظالمان دي چې یو سړی په دومره جرأت څه حیران یم کنه ته څنګه د سپینګیری سړی د دوه اتیا کالو او بیا صحابي او عام صحابي نه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوه لوڼې د هغه سره پاتې شوي دي او جنتی د جنت گواهی دا باره که شوی ترازی پا غوی بنی عمله که.
نو دا وسوک عثمان رضی اللہ عنہ پا دبسی بیا دے علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ نو نازم رحمه اللہ وی ورابعهم خیر البریت بعدهم علی حلیف الخیر بالخیر منجحو وی سلورم دا دوی سلورم دا دوی دا چا دا خلفای راشدینو خیر البریتی پا خلقو کی غور انسان ها مطلق پرین خود بعدهم ور خود آگوی نباد دا چا نباد ابو بکر عمر عثمان رضی اللہ عنہ نباد اگد علی رضی اللہ عنہ حلیف الخیر ہمیشہ خیر پا آگا کی پروتو لذا ما ندى حليف الخير يعني هميشه بك خير بروتو هميشه خير راوتو بالخير منجحو قتلي ويدغ خير دلاسة دا ما ندى دي بيت علي رضي الله عن سلورم خلفاي سلورم خليفة دي بخلفاي راشدين وكي با إجماع دا أمت إجماع دا أمت هو لشي نهل السنة والجماعات من قوايو من سوق وايو أهل السنة والجماعة أهل حديث سلفيان وي يوصل إلى بعض ويجير روافزي نمني وبلاني نمني أقول لك بل اختلاف فجيب كي كيدي نو علي بن أبي طالب رضي الله عنه بأفزليت كم سلورم نمبر دي أو بخلافت كم سو نمبر دي سلورم نمبر دي لدنهم دي علي ابن أبي طالب ابن عبد المطلب القرشي الهاشمي وجد سند دي وچت نسب دے وچت نسب وچت قوم دے علی دا ابو طالب زوے واغا دا عبد المطلب زوے نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے شو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتر زوے شو دا دی ابو طالب خپل نم چی دے عبد مناف تے گولے دا فائدہ یادک دا ابو طالب خپل نم چی دے اگا عبد مناف تے دا ابو طالب دا علی رضی اللہ عنہ دا پلار دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سخت مرست کردی دا گورے دیر مرست کردی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او دا دلائسا دا ابو طالب دلائسا کافرانو کی دا جرعت نو پا مشرکینو کی جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا تکلیف ہو رہا سی سکر چلی دن استر کے سوزی دا مشرو او صحیح خبر دا دم دا عقیدی مسئلہ دا گوری چا ابو طالب پا کفر بندی مردے ابو طالب پا سبانی مردے پا کفر بندی صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت تے مشہور روایت تے چی دا زنکدن پا وقت کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطوی ویتر کلمہ دا لا الہ الا اللہ ویزا با دا قیامت بورستا سفارشو کم خواگوا نیوی آخرینی خبر آگا دا کردے وی هو على ملة عبد المطلب يعني زاد عبد المطلب بمذهب مانيم ده أغا خيري خبره كده بعض روايتونو كي ديسي لازي وي وي أغا أو ريديشي وي تي ديسي لا إله إلا الله وي نو ده روايات سندن كمزوري دي ديسي قسم خبره وي عبد الله بن عباس نده نقل كي نو عبد الله بن عباس وباغتن باني بيدانو عبد الله بن عباس يدغى وكي بيدانا ويا بالكل ما شومو ناغسن وورد جدا كلمة ويليد نو صحيح خبر دادا نكسن جيبو صحيح بخاري سي مسلم كي حديث تي دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم نتبوسو شو هل نفعت عمك يا رسول الله دا ترخو تاسر ولالو او ديري مرستي دا سر کردي خود تا دي خبل ترل سو فايدو ور کردي دا وياو هو في ضحضاح من نار ولولا انا لكان في الدرك الاسفل من النار د پیغمبر د سفارش دلاسه او د پیغمبر سره د مرستي دلاسه الله اغله دا عذاب ورکړی دی چې د قیامت پورز باغت د ور پیزار واچولې شي ابو طالب ته په جهنم کې بوته د ور پیزار واچولې شي او دا غي دلاسه ورته د دماغ خوټ کی نو دا د ټولو نه کم عذاب دی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی کہ دا زمان سفارش نوے نو دے با دا جہنم پا آخرنی کندو کے پروتو
نو ده فائدہ ورکړه خپل تر لګه هدي له ګوره دا مسله ثابته شوه لکه یو سړی که ډېروم د اسلام مرسته وکړي او د اسلام دفاع وکړي او ورننوتی ورته نه وي نو فائده ورله نه ورکوي. لکه ګوره د ابو طالب هغه مشهور قصیده ده او اشعار دي وي: ولقد علمت بأن دين محمد من خير أديان البرية دينا. ومات يقينا دا پتر چه ده دي عروارة دا زمان دا عروارة چه ده ده چه کم دين را ورده دا بطول دينونو کی ورده وي خي يقيني را تا پتر دوم را پوها وغور خانو مني ولنا وي: لولا الملامة أو حذاري مسبت لوجدتني سمحا بذاك مبينا. وکدی ملامتیان نه لري دي خلق برات بيوي چې پلار دین دی پرهو نو ما بم دا دین قبول کړی وي. والله ليصلوا اليك بجمعهم حتى اوسد في التراب دفينا. هر وره وي دا ټول ته څه نقصان نشي درکول نه ته تر رسیدي شي. ها دا هغه وخت پورې چې کله زه په خورو کې ځانته دغه بالغ کېدم، یعنی مطلب چې کله خورو کې خخ کړی شوم نو بیا زه ستا دفاع نشم کولی. زوی بینه او چی سب بینه بینه او تا تری سوک سووی و دلتا دا فایده گوره وی خرات پتر چی رواره دا دین حق ده خو یریگم دا سنه ملامتیانا. نو زکر دا طولو تا نصیحت ده چی دا بنوهی چی پلانه بسوی پلانه بسوی دا تالا ایس فایده ندرکی و سیده ابو طالب قوم ملامت نکو ملامت نکو زکر جو خبال دین بانی مرشو خو آئے دیو لسا فائدو رکڑا آخرت کی جہنم تلار کدد دی رواردہ دعوت قبول کڑے و کلیمے وے لے وے سید خلق و ملامت کڑے وے چیوگر ایر تسنگ دا پلار دین دی پریخ و تلا مشر سڑے و تدیس سوخت پوری بدا ملامتیاں چلی دلی وا و دنیا بہم خیستا و بی آخرت بہم خیستا و جنت تا بتلا ایر وارب و لسا پارش کڑا مزک چکل دا پیغمبر طریقہ رائشی او دین کی او مسئلہ ثابیت شوئی دا مو اچھی پلانے بسوئی پلانے بسوئی ادی خلقو دا خبری ندین کتزان بچوں کی او دا تالہ صفحی دن درکی بلد اہم خبر یاد کی دا خلقو دا خبرو نا بچ کی دن ممکن دی لگا کسوک دا ہوئی چیزا طول مخلوق رازی کوم او طول انسان رازی کوم نو دا لیوانے دی دا لیوانے دی کی دین شیطانی طول خلق رازی شی نو تا دا کوشش کو چی اللہ رازی کی بس انسانان دا چانو گرہ طول نرازی کی دا انسانانو خواه عجیبت تلا دا که دبیت طبیعتی رسروه لگیدو او چک بدی که اسمان تا بدی ورسه که طبیعتی رسروه نلگید معمولی غلطی دا بکوری دا دا که اسمان نبدی را گزار که دا ملا تیر بدل آباد کی نو دیتا مو گوری چه خلق بسوئی ابو طالب هم دقا خبر کرده و آخرین انجامی جهنم ده. علی بن ابی طالب رضی اللہ عن دا بعثتنا اتکا لمخ کی پیدا شویده یعنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تنو بوت ملاوی دون سو کالا مخی پیدا شوی اتکالا او بیاد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرا دے پاتی شوی دے پا کور کیا غلوی کڑے علی بن ابی طالب رضی اللہ عن دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا کور کی پاتی شوی دے او دے ببارکی دیر زیاد فضائل دیر زیاد فضائل لاغلی دی او دا دیر و فضائلو در اخکار اکیدو یو جا علماء دا ذکر کردی دا چی دا علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ پا دور کی فتنی دیری شیوی نو دا اگر فتنو دلاسا صحابہ کرامو تا چی دا اگر کم فضائل یاد و اگر طول بیان کرو نو زکر دا فضائل دیر زیاد رالو یعنی فضائل دا ابو بکرم دیر دی دا عمرم دیر دی دا عثمانم دیر دی رضی اللہ عنہ خود اگوی پا وقت کی ضرورت در اخکار اکیدو دیر نو را گلے دا فضائلو او دا علی رضی اللہ عنہ پا زمانہ کی ضرورت را پیغ شو نو ذکر دا فضائل دیر زیاد را نقل شوی دی بلکہ اگر دخپل زن ببارکی داوئی دخپل زن ببارکی چکل آگر تا دا معاویہ رضی اللہ عنہ باز خبری رو رسی دی نا خپل غلام تا داوئی کم چی اسر مریوی ولی کا زنی تیو سو اشعار ہوئے ما اگر ولی کا سو ولی کا ما وی محمد النبی اخی وصهري وحمزة سيد الشهداء عمي. ومحمد صلى الله عليه وسلم
چې پیغمبر دی وای زما رور دی څنګه رور دی اتر زوی رور دی کنه بل پیغمبر چې کړی د مهاجرینو د انصارو په منځ کې ورورولي قائم کړه نو علی رضی الله عنه خپل رور کړی او بل دا چې وای زما سخر دی او حمزه رضی الله عنه چې د شهیدانو سردار دی وی هغه مې تره دی وجعفر الذي يمسي ويضحي يطير مع الملائكة ابن أمي آغا جعفر رضي الله عنه آغا بجنت كي چال وزي دا ملائكو سرا دا غوي زما دا مور زوية دا وي يعني زما رور دي وبنت محمد سكني وعرسي منوط لحمها بدمي ولحمي او دا محمد صلى الله عليه وسلم لور زما كور ودانا دا زما بيبي دا دا اغی غوخه زما د غوخه و زما د وینی سره لگیدلی دوی وصبتا احمد ابنیا منها وصبتا احمد ابنیا منها فا ایوکم له سهم کسهمی او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگر دون وسی حسن و حسین رضی اللہ عنہما دا موی زما زامن دی چی پیدا شوی دی دا فاطمینا او زمانا نو دا چا دیسی برخ دا لکا سنگ چوی زمان دا سبقتكم الى الاسلام طرن غلاما ما بلغت اوان حلمی تاسو طول نوی زی اسلام تور مخی شاوما تعزا بالکل لولکا لکوما لوی بلوغ تم نو منیج دی شاوی آغا وقتی ما اسلام قبول کرد یعنی باز اغا خپل دا غیب بیانو لغا فزایل چی کمال لاغا لور کردی چی او دا مسئلہ مکسر مخ کی تیرے شو چے علی رضی اللہ عن پا ما شمانانو کی اولنے ما شم دی چی اسلامی قبول کرے دی دلتا دا فائدہ دا اہل سنت والجماعت دا اہل حدیث و دا سلفیانو دا منحج دی چی علی رضی اللہ عنہ پا فضیلت کی دا عثمان نا سلی عثمان نا گورے دا عثمان نا عروس دلی علی رضی اللہ عنہ سنگ چی پا خلافت کی دا عثمان رضی اللہ عنہ عروس دلی نو دا کشن پا فضیلت کی دا مسئلہ مال چی دا عثمان رضی اللہ عنہ پا مسائلو کی بیان کرا ابو الخطاب الکلوذانی رحمه اللہ وی بخبل دالیه کی وقالوا فرابعهم فقلت مبادرا من حاز دونهم أخوة محمد أخوة أحمد ويجي سلو رمسو قول دي ما بتعديك وي دا محمد صلى الله عليه وسلم غرور يعني علي رضي الله عنه زوج البتول وخير من وطئ الحصى بعد الثلاثة والكريم المهتدي أعني أبا الحسن الإمام ومن له بين الأنام فضائل لم تجحدي ابو الحسن يا دومو علي رضي الله عنه يا دوم ده فاطمه رضي الله عنها ده فاطمه رضي الله عنها خاون يا دوما ويداغه بشن فزيل ده چاي نيشتي دير فزيلتونه ولا الله وركلي كلت عثمان رضي الله عنه شهيد كليشو نو علي رضي الله عنه پس باز صحابه کرام رالو دا غسر بیعت کو طول پسی را جمعشو کور تا پسی رالو وی منگ تا سر بیعت کو نو بایعو کا منگ تا پسی را گیت تا سر بیعت کو نو تب دا مسلمانان و خلیفه شاگوی لا تو بایعونی ما سر بیعت ما کوئی لارشی پا اهل بدر پسی اهل بدر سوکتی بدر والا پسی کم صحابه کرام چی و بدر کی شرک شیوید یعنی دا اوچت صحابه کرام چی پا دوی پسی ورشید دوی سر مشوره اوکی فمن اختاره اهل بدر فهو خليفه للمسلمين بس اهل بدر بدر ولا شي سوق وريكي اغبد المسلمان نسشي خليفه شي وبس مدقش انوش بدر ولا راجمش او طول اتفاقك بعلي بن ابي طالب رضي الله عنه طول نسمرتي ببنيكيو طول وسرى بياتك يو سو صحابه كرام غسب مختصر مسئلہ راغلی ہوئی چی آگی کی بیا من علی رضی اللہ چی کم سیرت بین کردے تفسیرین آگی تر وجوہ کی نالت بیا من خط تفسیری خبری کردے دا مقام دا تفسیر نہیں الغرض اتفاقی بیعتو شوید چا سرہ
د علي بن ابي طالب رضی الله عنه سره او غوره کړی چاو ابتداء بدر والا بدر والا دا مشوره وکړه مشران صحابه کرام هغه وویل چې دا سړی په فضیلت کې د دغه دریو نه بعد غوره دی نو بیا خلافت هم پکار دی چې دله ورکړو. نو فضایلو کې دا شو چې اولنی ماشوم چې اسلام یې قبول کړی دغه شان د هجرت په شپه باندې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طلایي کې پاتې شوی و دا مې لوی فضیلت دی او په هغه لسو کسانو کې دی چې د جنت زیر ورته میلاو شوی دی او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم زوم دی د فاطمه رضی الله عنها په دې ټولو لوڼو کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دا لور ډېره محبوبه وه او دا زړه ته ډېره نږدې وه نو د هغې خاوند دی دا او پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل رور ګرځولی و کله چې د مهاجرینو د انصارو په منځ کې رورولي قایموله وی دا به زما رور یې داسې ورته هم ویلي وو وی الا ترضى ان تكون مني بمنزله هارون من موسى وی ته په دې نه راځي چې ته داسې یې زما دپاره لکه څنګه چې د موسی علیه السلام دپاره څوک هارون علیه السلام ها الا انه ليس نبي بعدي او زما نه بعد بل پیغمبر نشتی. غټ فضیلت یې هغه دی تاسو ته به قصه یاد دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خیبر په غزا کې دا وی لأعطين الراية غدا رجلا يفتح على يدي زب سبا دا جنده دي سي سړي لور کوم چې الله به دا غب لاس باندې دا علاقه فتح کوي يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله دي کوم سړي چې به جنده ور کوم نو دې به د الله سره محبت کوي او د الله د پیغمبر سره به محبت کوي او الله او د الله پیغمبر به د سره محبت کوي. سهر له جنډه چاله ورکړه علي رضی الله عنه ورکړه ګوره واضحه ګواهي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم له طرف نه ده. د روایت په صحیح بخاري صحیح مسلم کې ده واضحه ګواهي چې علي رضی الله عنه الله او د الله د رسول سره محبت کوي او الله او د الله رسول د علي رضی الله عنه سره محبت کوي. په دې کې خوارجو باندې رد دی چې علي رضی الله عنه تکفیر کوي دا کافر دی. څنګه هغه سړی کافر دی چې پیغمبر ګواهي ورکوي الله او د الله رسول د هغه سره محبت کوي؟ بعضې اهل علمو دا خبره ذکر کړې ده چې د علي رضی الله عنه په باره کې خلک پنځه قسمه دي. د علي رضی الله عنه په حق کې خلک پنځه قسمو کې تقسیم شوي. یو قسم هغه و چې علي رضی الله عنه ته اله وي وعلي رضي الله عنه إله دي ده دبا عبادتك والعياذ بالله أو ده مشهور تي چا ده قول رويسته عبد الله بن سبا اليهودي أغا خبيث أغا يهودي ده خبره أول پير كده وا وعلي چي ده أغا إله دي الله دي. بيا علي رضي الله عنه سي چلوكو ده كسان طول چي كمو ده خبره كولا چ علي رضي الله عنه اله دي اغوي توي توبه وباسي او دا خبري بريدي دري ورزي تيم ولم وركدو شو ورزي دري ورزي اغوي ونا منلا نو علي رضي الله عنه سيچلوكو كان ديو كنستا او بايكي وور ولا او دا طول خلق وور تو زار كلو اگر كدي كو سر بس صحابه كرام اختلاف كدو جي تسن وور سزا وركي واغي دير غوسه كدو نو چيكله كندي تو ورغزار كو نو اغوي ها وسخ يقين شو زمنگا چې دې اله دې څنګه ویل ته حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې لا يعذب بالنار الا رب النار په ور باندې عذاب نور کې مگر د ور مالک کا وغه الله دې نو خل الله دې شکر دې خلق د ور اچي. نو ځکه علي رضی الله عنه مشهور وینا ده ولما رايت الامر امرا منكرا اججت ناري ودعوت قنبرا وی کله چې ما ولیده چې دا خبره ډېره ناروا ده نو اور مې بل کو قنبر ته مې آواز وکړو. دا قنبر یا قنبر دا د علي رضی الله عنه غلامو مریو هغه ته آواز وکړو دا خلک اور ته وروله. نو یو قسم خلک دا شو چې د علي نه څه جوړ کړی و اله. دویم قسم خلک هغه دي چې هغوی دا وي وی لا اله الا علي د عبادت حقدار نشتی مگر علي رضی الله عنه. پدې کې په دې اورونو کې څه فرق دی؟ ها
بارك الله فيك. دي كوي كده فرق ده اقوي شيء يعني علي رضي الله عنه اله ده ما تبدا شيء شريك ده يعني الله ميلاده ده ميلاده او دوي شيء كم دي دوي ما طائفة دوي شيء بل اله ده سر اشتينا سر علي ده او دوت النصيرية ولكي النصيرية. دريم فرقة بازو خلقو دا دا رسالة دعوة كرده دا علي رضي الله عنه بحقه ويجي اصل كي جبريل عليه السلام الله را لقلو ببيغمبر صلى الله عليه وسلم بسي خو اغا خيانتو كو سي جلو كو ولياذو بالله وي خيانتو كو نراغي اغا نبوت ببيغمبر تور كو نروي اصل حق دار سو كو اصل حق دار علي رضي الله عنه والعياذ بالله. سلورما فرقة آغا دي چه دا علي رضي الله ببارك دا عصمت دعوة كي چه علي رضي الله معصوم دي دا گناونو نپاك دي او بلا دا چه علي رضي الله دا پیغمبر نباد دا خلافت حق دار دي و ابو بكر و عمر و عثمان دا دوی دا خلافتون باطل لي و دوی پا زور دا علي رضي الله خلافت قسته دي. سلورما فرقة داشو پینزما دا علی رضی اللہ ببارکی دا دعوو کرد کسیم چی نصاراو دا عیسیٰ علیہ السلام ببارکی ویلو او اغوی دیسی وی چی سنگا عیسیٰ علیہ السلام دیسی دعوی کردی لکی عیسیٰ علیہ السلام ببارکی چی عیسیٰ علیہ السلام چی اسمان تا اوچت کردی شوی دی پینزما فرقہ آگا دا چی دا علی رضی اللہ ببارکی دا وی وی سنگ چی عیسیٰ علیہ السلام اسمان تا اوچت کردی شوی دی نو دقشان علی رضی اللہ ندے وجلی شوی بلکہ اللہ اوچت کردی چر تا اسمان تا او دے با پاخر زمانے کی رکوزی گی لکہ سنگ چی عیسیٰ علیہ السلام رکوزی گی دوی دا رجعی قائل لی برجعت علی فی آخر الزمان یعنی پاخر زمانے کی با علی رضی اللہ بیارازی داغ پینزے گمراہ فرقی جی او دا ٹولی پہ شیعگانو کی دی یا اگر شیعگانو کی چاگوی تا نصیریہ ویلے کی گی یا اگر شیعگان چاگو تا اثنا عشریہ ویلے کی گی او ما چلا کم تقسیم ذکر کو دا گمراہ فرقو گو رہا یعنی دا علی رضان ببارکی دا گمراہ فرقو پینزے اقسام جی او دا ٹول پہ شیعگانو کی دی یا پا اگر شیعگانو کی دی چاگر نصیریہ دی او یا پا اگر شیعگانو کی دی چے اثنا عشریہ کی دا دول سی ومان چی منی او دا طول پا غلط ہے دی طول او سبحان اللہ دان دی دا دا علی رضی اللہ پا بارکی چی غلو کردی دا پا آخر کی دوی علی رضی اللہ پا خپل کافر ہوئی یو سڑوی دوی جاگت سن کافر ہوئی لکا الشہرستانی رحمه اللہ کتاب الملل والنحل اغی کی اگا دا ہوئی وی دا شیگان دا کم چی غلو کی دا علی رضی اللہ پا بارکی دوی دا خبری خبری اوکی بیاو تا پتا ولگی چیارا علی رضی اللہ خوب ابو بکر تا مسلمان وی عمر تا بے مسلمان وی عثمان تا بے مسلمان وی او غیب غورکا ولو دا خبری پی بدی ولگی یو پا آخر اکی بخبر دا علی رضی اللہ تم کافر ہوئی دیم کافر ہوئی ولی یادو باللہ زکر چیو اگر باطل بانی غلی پاتی شیو حقی وی نو بیان کردی انجام بیاداش فدی بندی با اکتفاوکو سبب انشاءاللہ بیا دا علی رضی اللہ عنہ ببارک کے حدیر خبری نہیں دی پاتی اسو مسئلی پاتی دی دا غیب سباب وزاحتو کو او بید نور صحابہ کرام ببارکی چکے میں خبری کردی دا غیب بیان کو اللہ سبحانہ وتعالی دی منگا پوکی با قرآن و حدیث باندی اور اللہ دی منگ دا صحابہ کرام بنقش قدم روان کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.